ارګریا سورن کی بلال تکړه چې ویډیو کا د شانم والو د شانم د اوزی لاس مو ماسه لاس مو ماسه د کیمرا اړه وکړه کیمرا اړه ته مو بیر مګه چې ویسه کیمرا اړه نه نوري بلې بلې ویډیو کی نوري سوې مالا دا ویډیو کی نوري پولیس والے منی سوار تھا موبائل موبائل بند کر